چې خیر دی کمال او په دولت باندې نیستمن وي سړی، خیر دی کمال او په دولت باندې نیستمن وي سړی، خو چې په خوی او په خصلت باندې شتمن وي سړی. زه خدا وایم چې عزت د هر سړي په کار دی، خدا وایم چې عزت د هر سړي په کار دی، فایده یې دا وي چې په خپله عزتمن وي سړی. مننه. ما د کم ظرف په یاري کې تجربه وشوله، په خدای باور وکړه جنډا د ټول تومن وي سړی، او ښکلا وفا ننګ او حیا چې دا کیسې وي پچې په داسې کس باندې ساغیره کمین وي سړی. خوشي نسته د غمو اخستی یم، خوشي نسته د غمو اخستی یم، خپې مې نه لګي اوبو اخستی یم. د جانان له غمه پرېوځمه بې حاله، د جانان له غمه پرېوځمه بې حاله، خلک وایي مې رګو اخستی یم. دا کمکل کړي له ما تپوس د لارې، دا کمکل کړي له ما تپوس د لارې، زه خپله سلسلو اخستی یم. خاورې وکړم دیدن به د جانانه چې په نیمه شپه د سپو اخستی یم. خاورې وکړم دیدن به د جانانه چې په نیمه شپه د سپو اخستی یم. خود به پرېوځمه زورو ګړنګو ته زه چې داسې تورو شپو اخستی یم. ګرانه ده چې تر منزله پورې رشم په اوږه باندې ړندو اخستی یم. ګرانه ده چې تر منزله پورې رشم په اوږه باندې ړندو اخستی یم. روغ پرې پوهه شي چې روغه خبر واوري، زه به څه کړم لیونو اخستی یم. ډېر ارمان به د زاهد کشمیروال وکړې چې خپلو په اوږو اخستی یم. مینه روا ده خو د مینې توهین نه دی پکار، مینه روا ده خو د مینې توهین نه دی پکار، مینه هر چا سره کیدای شي حسین نه دی پکار. او اول یې ګوره د خلوص او د وفا په معیار، په هر سړي په ړندو سترګو یقین نه دی پکار. اول یې ګوره د خلوص او د وفا په معیار، په هر سړي په ړندو سترګو یقین نه دی پکار. او نه غلطیږو په لباس غواړو وفا له سړي، نه غلطیږو په لباس غواړو وفا له سړي، زړګی سپین غواړو له رنګ مو سپین نه دی پکار. نه غلطیږو په لباس غواړو وفا له سړي، زړګی سپین غواړو له رنګ مو سپین نه دی پکار. او د جانان مینه هو بهو لکه ګبین خوږه ده، شرخیله کوم بدبخت ته دغه ګبین نه دی پکار. په خپلې ګټې به تاوان قسم دی نه واخلمه کشمیروال صاحب، په خپلې ګټې به تاوان قسم دی نه واخلمه، بیا به لاستوڼو ته ماران قسم دی نه واخلمه. او راته صفت د خود غرضه یارانو مه کوه، په یوې پیسې به دا یاران قسم دی نه واخلمه. مننه. راته صفت د خود غرضه یارانو مه کوه، په یوې پیسې به دا یاران قسم د نه واخلمه. او لکه رکیب راته خلل سو د بوسې په وخت چې بیا به د شونډو ته پیزوان قسم دی نه واخلمه. مننه. لکه رکیب راته خلل شو د بوسې په وخت کې بیا به د شونډو له پیزوان قسم دی نه واخلمه. او تکه اجاز ته واپس کا زړګی نو روغ واپس کا، داسې دا زړه به در نوران قسم دی نه واخلمه.